औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। स्टूडेंट पति ऋषि क्लास की मंगा विंडो इंस्टॉलेशन चो नु दागी लेक्चर शेयर करो तस वो बागी बारे ट्राई खड़ी प्रैक्टिस पो भी कड़ाई इंशाल्लाह बिया द खैर सरदल द क्लास की बिम कहो दने क्लास मंग दे छि मंग बा प खपल हार्ड डिस्क छि कमी इंटरनल कम छि प कंप्यूटर की हार्ड डिस्क लगी दे रही कम जी की डेटा स्टोर को भाई की पार्टीशन ची कम जी आगे संग जोड़ो तो चिकल द कंप्यूटर बने डबल क्लिक कर दीजिए कि जमुसर यू सी तल तेरे पास लिखल ले हार्ड डिस्क ड्राइव्स सी डी ई दैट ऑल यो हार्ड डिस्क है हुजरी पदी की द तकसीम शे दे सी पकी रख शो दी सो द पार्टीशन हुई जैसे कि मंगवाई द कमरे ची द बदी की पार्टीशन हो के जी द पमन बुशी दिस इज द यो हार्ड डिस्क है द दिन तासु सिर्फ सीम जोड़ो वाले शे और सिर्फ सी डी तीम जोड़ा वाले शे अवधि सिम की गई यू सी यू डी यू ई यू ए पी जी एच आई एच डेर शे पार्टीशंस वगैरह जोड़ शी द जुदा जुदा डेटा द पारा ज ऑलरेडी बदी हार्ड डिस्क के जमुन सर द्रे पार्टीशन दी सी डी ई खो जवे म चिदा ई चिदे द लक कम शी और ददी पखवा की वसरा यू ए परा शी सी डी ई अजेम चिदा जे वसरा ए परा ले نو دا غی دا پارا دو طریقی دی یو چی کلا منگو ونڈوز انسٹالیشن کو پا آغا ٹیم کی ہم کی گی پارٹیشن کلا چی پرونی کلاس کی چی منگو ونڈو انسٹالیشن زدکو نو آغی آغا ٹیم کی ہم پارٹیشن کی گیا برا تم انشاءاللہ پا نیکسٹ کلاس کی کو مدہ خیرہ خو منگا دا زدکو چی وس کمپیوٹر تا آل ریڈی ونڈو انسٹال لہ او زدہ پارٹیشن زد پارا بیا ونڈو انسٹالو منو پورا ٹیم بزایا کی گی نو دیو جینا زپ دیشتا کی دانا نازیم چی آلی دا وینڈو ٹک تا خو بس دیزی که داریک ما وکلے ای سرمی دلتا کی ای پراوستے نو دا دی دا پار دا طریقہ کار دے دا دی ہارڈس چی کما پراپرٹی دا کم آگی تا بزلال شم یعنی پا دی کمپیوٹر پولڈر باندی برائیڈ کلک کم آدل تا با کلک کم منیج کل چیزا منیج کلک کما نو زما سر با یو بلا وینڈو چی دا غرا مخامخ شی بائی کی بیا نور اپشن دی منیج کی دن نا براشی سٹوریج بان با ڈبل کلک کئی دا سٹوریج چی کم دے پا دی باندی با ڈبل دا سی کلک کئی بیا زمان سر دا ڈسک منیجمنٹ چی دے پا دی با ڈبل کلک کئی او دا غشان تی دل دا کی تاسو تخکاری یو سی دے زمان سر یو ڈی دے یو ای دے او یو سسٹم ریزرو نزمان سر اصل که پارٹیشن دا سی ڈی او ای دی یعنی زمان سرا ٹوٹل ہارڈ ڈسک چی بدی کمپیوٹر کی دے دا 298 تقریباً 300 جی بی دے زمان سرا بدی کی سی چی دے دا 48 جی بی جوڑ شو دے 117 جی بی دا ڈی جوڑ شو دے 132 جی بی چی دا ای جوڑ شو دے نو زو غوارم چی بدی زی کی پارٹیشن جوڑ کم دلتا بل دا بل پارٹیشن جوڑو اللہ پارا ظاہر خبر جی دا شتا چی دے دا ای بلک کم کم دا دی ای دا کمولو دا پارا بزا بدی ای باندی دا ماوس رائٹ بٹن کلک کم او شرنگ پا کلک کم شرنگ والیوم یعنی والیوم دی کم شی شرنگیج یعنی کمولو تاوی شرنگ نو دلتا زمان سرا ٹوٹل سائز چی دے پتی آلیڈی 135,243 ایم بی دے یعنی 132 جی بی چی دے پا ایم بی کی دا 135,243 دے وستا سو د دې څو یې مېسه چې دا کموي نو کلکولیټر او راخلی سٹارټ کلیک کړي او دا کلکولیټر دی په دې کې سی ای ایل سی وری کړي کلکولیټر پر مخه ماشي نو دا 135,243 ڈیوائیڈ بائی 3 کا کا خالص مطلب پمن زید وکې بیا ڈیوائیڈ بائی 2 کا کدرې مې صحیح دا کې نو ڈیوائیڈ بائی 3 د دې درغه 45,081 یعنی 45,081 بدا دا کو منگا 45,081 یعنی دا بتی جدا شی او دے پا پخپلا 90,162 پاتی شی دا 90,162 دا با بیا منگا شرنگ کلک کو او لگ ویٹ پا دی تو کو 88 جی بی زمان سر ای پاتی شو او دا آن آنی لوکیٹڈ چی دے دا 44 جی بی زمان سر آسی پاتی شو دا سو کچر تا کی کمپیوٹر ترا لئی او پای کی تاسو ای وقت نو 69 جی بی تقریبا چې دی سره پاتې دي
ودل تبل پارٹیشن لا نه دی راغله نو بل پارٹیشن ځکه نه دی راغله چې موږ هغه جوړ کړی نه دی نو اول به پتی پارٹیشن رائټ کلک کوم او ډایرکټ په نیو سیمپل والیوم به کلک کوم بیا به نیکسٹ کلک کوم دغه 45080 او نیکسٹ د دې لیبل چې دی هغه به اف شي که تاسو له اے لیبل ورکوئ بی لیبل ورکوئ څه ورکوئ فرق نه کوي بیا به نیکسٹ بیا نیکسٹ بیا فینش او یس لږ ویټ وکړئ دا به پرمیټ شي او دلته کې به یو بل پارٹیشن نه شي زموږ سره وګورئ دا اپ شو سی ڈی ای اپ اوس تاسو دا چې کولم شي تاسو کمپیوټر ته راشئ ګورئ دا سی دی دا ڈی دا ای دا پکې اپ راغی 43 GB تقریبا تاسو باقاعده دې ډرایو له نمونه هم ورکولی شئ بیکاز دا اپ چې دی دې پراپر نیم ورکوم په دې رایټ کلک کوم رینیم په دې کې زه ولیکم فار اگزامپل پرسنل ډیټا نو زما چې څومره پرسنل ډیټا ده هغه په دې یو لیبل دی ته اساین شو یا رینیم یې کوي پرسنل کنټینیو وز خپل چې کوم پرسنل ډیټا دا غو باقاعده پدې کې هو دې شمه نو دا ډیټا چې ده نو دا پرسنل ډیټا به کمپلیټ دی خو راوړي او هغه ځای به هغه جاخه ختم شي دغه شان تاسو نور پارټیشن چې دي هغه په دې طریقه باندې په دې کې جوړولی شي او د خپله باندې ټرای کوي که په کمزي کې مسله تاسو ډایرکټ په واټسپ باندې میسج کولی شئ په ګروپ کې او د هغې به زه بیا تاسو له پراپر جواب درکومه